د فقیری او د غریبۍ باوجود قربانی کول د دې څومره اجر او ثواب دی، د دې څومره فضیلت دی. یو عالم دغه واقع لیکلی دا، د هغه عالم نوم دی احمد ابن اسحاق. هغه وی زما یو ورور دی، زمانه وړوکی دی، هغه غریب دی، فقیر دی، خو بیا هم هر کال قربانی کوله. قربانی کله نه قضا کړي، الله ته منظور و. زما هغه ورور وفات شو، ما 2 رکعته منځ کو. الله د ورور حال لا تخکاره ک چې ورور مې په کم حال کې دی. زه په اودس کې ود شوما، د شپې مې خوب وکتو، د قیامت ورځ د قیامت قائم دی. څوک یو طرف ته منډي وای، څوک بل طرف ته منډي وای. ما مې ورور وکتو په یو سورلۍ باندې ناشته، بل سورلۍ مخې ته ولاړه ده. زه حیران یم الله څومره څه حالات دي. هر سړی په خپل غم کې دی، هر سړی په خپل چغه کې دی، هر سړی سره سوچ د ځان دی. دا زما ورور دومره بیغمه ولې ولاړ دی؟ ما د ورور نه تپوس وکړو، زما ورور دومره بیغمه ولې ولاړې؟ الله دا سره سم عمله وکړه. ما ته زما ورور جواب را کړی دی، زه الله بخلی ما ته الله بخنه وکړه. وی ما ورته ورور په څه باندې الله وبخلی؟ ویل یو فقیري بوډۍ ښځې له مې یو درهم ورکړی، د هغې درهم په وجه باندې الله وبخله. ما ورته وروره په دې څاروي چې سوري دا سورلۍ د څه شي ده، دا کوم څاروی چې مخې ته ولاړ دی دا د څه شي دی؟ ما ته زما ورور جواب کې دا ویلې، وی ما د فقر باوجود، ما د غریبۍ باوجود قرباني کړې وه. دا زه چې کومه سورلۍ باندې ناست یم، دا زما اوله قرباني ده. دا مخې ته چې مې کومې سورلۍ ولاړې دي دا زما قربانۍ نه دي. ما ورته وروره روان چېرته یې؟ اوس دې منزل کوم ځای دی؟ اوس دې پړاو کوم ځای دی؟ اوس به اوسېږې کوم ځای کې؟ ما ته په دې خوب کې زما ورور جواب را کړی دی، الل جنه، وروره جنت ته روان یم. چې د فقر باوجود دې قرباني کړې ده، د الله د رضا دپاره قرباني دې کړې ده. اجر و ثواب ته سوچ کوه. الله بخنم درته وکړله، الله مغفرت هم درته کړی دی، الله سولی هم دله درکړلې، الله نعمتونه هم دله درکړ. په خوشحالۍ باندې روانې. او بیا تاسو ته وایي مسلمانانو ورونو، موږ د واده دپاره قرض کولی شو، موږ د غم ښادۍ دپاره قرض کولی شو، موږ د هرې خبرې دپاره قرض کولی شو، خو د الله د رضا دپاره قرض نشو کولی، د قربانۍ دپاره قرض نشو کولی. چې د بچي د واده خبره راغله، هلته 1,00,000 روپۍ هم قرض کېږي، 2 لک هم قرض کېږي. دا قرض به څوک خلاصوي؟ هر سړی سینه ډبۍ زه به یې خلاصومه. چې هغه 3 لکه خلاصولی شي، هغه 4 لکه خلاصولی شي، دا 30,000 هم خلاصې کا، دا 40,000 هم خلاصې کا، او د الله د رضا دپاره قرباني وکړه. دا د دنیا کې م عزت دی، دا د دنیا کې م وقار دی، آخرت کې م الله لوی بدلې نعمتونه تعالی درکوي. انسانو کو په دې خبره باندې پوه شوې.